نو دی وی چې مفتی سردار علی حقانی شهید رحمت الله علیه شهید شو چې حق سچ وینا به کوله سپینې خبرې به کولې مفتی سے په هر بیان کې ویلي چې دا خلق وای چې سپینې ما وایا که ژوند کوي علماء دیوبند چا ژوند ته پریښي دي موږ د سره ژوند کوو نه ژوند دې ستا مبارک وي ژوند ته تکړه شه ته ژوند کوه ته زندگی کوه تا ته د خوشحالۍ مبارک وي اولاد سره مینه بیبي سره مینه مور او پلار سره مینه سار زه ماسخوتن راځه دنیا سره مینه زمونږ زندگی نه د پکار موږ به د الله په دین باندې ځانونه قربانو انشاءالله موږ به د الله په دین باندې اولاد قربانو انشاءالله مال څه ته وایي والله العظیم موږ به د الله په دین باندې مال قربانو انشاءالله او دې خلقو ته ویم که تا زما شیخ سمیع الحق شهید رحمت الله علیه شهید کو کتا زما ڈاکٹر عادل شہید رحمت اللہ علیہ شہید کو کتا زما شیخ حسن جان شہید رحمت اللہ علیہ شہید کو کتا زما مفتی الیاس صاحب شہید رحمت اللہ علیہ شہید کو نو یاد ساتي انشاءاللہ زبد بچی بچینا شیخ سمیع الحق شہید رحمت اللہ علیہ جوڑو ما زبد بچی بچینا مفتی سردار علی حقانی جوڑو ما زبد بچی بچینا ڈاکٹر عادل جوڑو ما زبد بچی بچینا شیخ حسن جان شہید رحمت اللہ علیہ جوڑو ما ہمارے جسم زخموں سے جوڑ سہی تم اپنا شکستہ تیر گنو خود اہل ترکش بولے گی یہ بازی حق کی بازی ہے یہ بازی تم ہی ہارو گے گر گر سے مجاہد نکلے گا تم کتنے مجاہد مارو گے انشاءاللہ زمادہ کور کور نبا عالم ہوزی انشاءاللہ تا سر سمر گولئی دی تا دا کم کم عالمانو نمونا چکم دے پلیس کی راوستی دی پلانکے بشہید کم پلانکے بشہید کم تبا سمر علماء شہیدان کے انشاءاللہ العزیز تا سر پدی پیستول کی پدی تمانچو ٹوپک کی بگولئی ختم شی خناموس رسالت دین اسلام دا پارا دا محمد الرسول اللہ دا پارا دا اللہ دا پارا چکمی سینے قربانی گی انشاءاللہ دا سینے بخرانی دا سینې به ختمې نشي یاد ساتئ دا سینې به ختمې نشي د دې دا ګولۍ به ختمې شي د دې دا اصلحې او طاقتونه به ختم شي انشاءالله خو په دین اسلام چې کومې سینې به قربانېږي کوم سرونه به قربانېږي څومره وینه غواړي د الله د دین نه انشاءالله العزیز تعالی وینه در کوم کر څومره وینه دې پکار تا سره څومره ات کړی دي راشه عاشقان محمد دور سے پہچانے جاتے ہیں منگ او تاسو دا پیغمبر علیہ السلام دا عشق دعوی کو پتہ وم دا قیامت پہ روز لگی پتہ وم دا حشر پہ میدان لگی پتہ وم دا اللہ پہ عدالت کی لگی دا اللہ پہ عدالت کی دا صدر صدارت نہ چلی دا وکیل وکالت نہ چلی دا یو جج ججتوب نہ چلی دا بادشاہ بادشاہت نہ چلی دا اللہ پہ عدالت کی دا عالم او دا حافظ سفارش چلی او حافظ قرآن بدلسو کسانو شفاعت کی دا بل بچی عالمان جوڑ کئی زرتا قسم کم مفتی سردار علی حقانی شہید رحمت اللہ علیہ با بار بار فرمائل چی تا اس تا پتہ دا امریکہ دا چانے ایریگی امریکہ دا چانے ایریگی تا اس تا پتہ دا ما دا کانسٹیبل نا تپوسو کو دا چانے ایریگی ارا تاوی دا حولدار نے ایریگی میں حولدار پلار دی دا چانے ایریگی وی دا تانیدار نے ایریگی تانیدار دا چانے ایریگی ڈی آئی جی نے ایریگی ڈی آئی جی دا چانے ایریگی دا گورنر نے ایریگی گورنر پلار دی دا چانے ایریگی دا وزیر اعظم نے ایریگی وزیر اعظم دا چانے ایریگی صدر مملکت نے ایریگی صدر مملکت دا چانے ایریگی دا امریکی دا ڈونلڈ ٹرمپ نے ایریگی ڈونلڈ ٹرمپ دا چانے ایریگی دا مدرسی دا طالبانو نے ایریگی طول دنیا دا امریکی نے ایریگی امریکہ دا مدرسی دا دی خرصر طالبانو نے ایریگی دا دی طلباء سر ومین کوکن انشاءاللہ علماء انشاءاللہ یتیمانان با نپریدو خپل بچی با حافظان جوڑو عالمان با جوڑو یا اللہ پینزا بچی دی را کردی دی یو بچی با دا قرآن قاری جوڑوم عالم با جوڑوم ستا پا دین مانی بے قربانوم چی دا قیامت پر استما تا ہوئے چی ما تالا پینزا بچی در کردو کم بچی دی مالا را کرده زتا تا آغا بچی را مخی تکم چی زمان محترمو چی دا غینوم مفتی سردار علی حقانی دے چی دا غینوم ڈاکٹر عادل دے چی دا غینوم شیخ حسن جان شہید رحمت اللہ علیہ دے چی دا غینوم شیخ سمیع الحق شہید رحمت اللہ علیہ دے چی دا غینوم قاری الیاس سے چی دا غینوم زمان محترمو پورا دنیا کی اگو رئی سمر علماء دادا چا بچیو کنو دادا چا بچیو کنو تاسو نتا پوس شکی دا دی بچو سرمینہ وکنا دا دی پزان مانے خورس پرزو وکنا دا با دنیا خوخا وکنا محترمو پا دنیا کی بدترین شیع اغا سپے دے دا سپینا خلق نفرت گئی دا سپی جوٹا تنس کی آغا سپے د نیکو خلکو لمن نشي د
د نیکو خلکو په نقش قدم باندې ځي د قیامت په ورځ به الله جل جلاله هغه سپي ته د انسان شکل ورکړي او جنت کې به داخل او دغه بدبخته ګستاخ نافرمانه رب کائنات به د قیامت په ورځ دغه د علماو ګستاخ بې ادبه ګستاخ استهزاء کوونکې هغه د سپي شکل به د انسان ته ورکړل شي او جهنم ته به لاړ شي نن دغه ګستاخان ګولټیران دغه بدبخته زیات دي که نه دي چې په سوشل میډیا باندې فیسبوک باندې په اجرت بیټک کې په یو ځای بل ځای باندې د علما کرامو بې ادبي او ګستاخي کوي مفتی صاحب فرمایلی ورانو علماء سیاست کې څه کار دی ما ورته د اجلاګانو سیاست کې څه کار دی د اجلاګانو سیاست کې څه کار سر یختونه واخله خپونو کانو پورې دی علماو ته موږ محتاج یو که نه یو جنازه کې خو مخکې کې په نکاح کې خو خپې دې رپېږي چې دله ایجاب او قبول کې هغه ټیم خو خبرې نشي کولی او چې کله د سیاست خبره راشي او چې کله دا ټول نظام د سنبالولو خبره راشي نو په ایمان وي په قرآن او حدیث زما استانه څوک زیات وي علما وي الف په سیاست کې څه کوي قسم دې دا د قادیانیانو لبه او لهجه ده دا د قادیانیانو جمله ده چې د عالم دور به جومات پوري ستا د پلار دور به جومات پوري موږ به په جومات کې هم کار کوو په خانقاه کې به هم کار کوو په سنګر کې به هم کار کوو د پاکستان په پوره دنیا کې په هر ملک کې به کار کوو د الله د دین اسلام جنډه به اوچتو انشاءالله موږ به پس په یو ځای کې به جومات کې ناست دي که